Assalamu alaikum malgaro, welcome to kpkbeauty channel. Kpkbeauty channel mein khush aamdeed malgaro, yo zali bhai to sub khidmat ki hazir yu akhpal channel kum na garo garo kpkbeauty channel nu mein na hero ga sa hosha kadai khamal garo do jigun ne o e kadai program ne zali bhai kha do jigun ne do qatl she kadai bishi da ایجی لگیا دا تیرے کی مورا چاوری دا ہاں مجھ سرا پا دیٹے مانے ملگاری جی گندے موجود دی اغام در سرا شیر کو شیر دا دو جی گندی مرشا گیا دے اوجا او دانیا او تا مطر او تا بھی لی کب دونے نا پلا شوے سمین جان استاد دے وقار الدین دے دی شمش الدین قصبے اور تیبو دا میرے رگو رہا دبلا ہاں او کمرانے دے او دا میں خوریہ دے نمانا نن جی گندے یو بل مرگر ہے دے سواد سرا تعلق سو دی پہ مجھے بخلیل بڑی کی اسی جی محمد محمد ہے محمد یا ٹھول مرگری دیوی نہیں سبے غو میر گئے دعو سلام چاہتا گئی دعو علیکم سلام بس دعو مرگری دعو سلام ٹھولو مصابر دے دعو سلام ہوگو بس دعو دا کڑائی ہوگو بھی شجا خواکار رو یہی جگنی یو زلے بیائی تو اس رشیر کہو مال کبرا چھو جو نمک حرام دے ہاں نمک مول کا مورو چھو وہاں ملک اڑی رہ پرونے چھے گورا نوکار رواز دیشکی ٹنگی رہ ٹنگی وکار انہوں نے لگیا اور ٹنکڑا دیا لگیا ٹھولے یہ وکار ہوتا رب دا دیا وکار ہو خدا غدی ور ٹھول شوی دی بوانے پکڑے بوانے بس دا غدہ کڑائی بخیجی مرگرو تو سوی نے مش پا چینل پا کے پی کے بیوٹی بوانے ہاں دو اس جگم دے تسوک دی ددا میں دے اللہ کا دو گورا ددا میں رنگ روالے دے پکی لائف ستر کا بستر جگم دے ہاں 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 سے اپ دیٹ ہاں دا ورا جو دا ہو جو دا Μετά και αν μπορείς και λέω, α. Αβες μια να. Αχα. Μια να είστε και τότε ούσι λίβι. خلیگول مرچا گیا اور انہوں نے شیئی جی گورا مجھا گاڑا ہوا بے خود ایپوک دیو مغفرات نصیب کی ایسا بے کارو جاکو اکسا ہم مرچا کی تو اگر بیخی نہ بری گا مسئلہ کرنا اس بیخی چنے بینو آخو آسے بیسا کون دیو کو سب رو گا کی رہا ہوں تجھوڑے کبھی نہ رو گا دا غدا مسئلہ مورا چھو مام حلقہ وکار تو بے پا من لگیا ہے بگیم من لگیا ہے کسا تراشا چیسا دیکھتے ہوا ٹک ٹاک ویڈیو جوڑا کن کڑے نا حلقہ سادیک سادیک خد ہے دوا سلام مرتکوا وہ درہ دی ویڈیو کی ہوتا ہوگا ویڈیو کی ہوتا ہوئی ہے دا صادق تدعو سلام ہوگا بگی صادقا السلام علیکم وعلیکم السلام نن نو ہے کہ نہیں نن نو آورے
هلکه نن د ډېر ټایم پاس د ریوت نه کوو کړی زموږ ته بوس بوختنه نه کوي نو زما ته بوسې جرنه کړی هغه دا خبره ده ټیک ټاک په ویډیو پسې ریوت شو اورې چې مونږه ویډیو تا ته جوړول نو مې تیر سو دې په کې دا ماشاء اللہ ملگر جگوندہ کڑی پتہ اور ایدو لگیا دا واسا دمرا ٹیم پکی نشتا دے موجم جگوندہ سابر غشبہ دے واسا وہی شبی ہو تمام شبہ ہے وجہ خونی نرہ وہی دی گو ہے وقتی ساری کام زوغ وجہ ہے ما نبیہ خوتا وقتی کباب دے پکی ہو والی این ابی سے وجہ ای کباب خود کول وشو خبر دا کوم ای کباب خود کول وشو نسنگی دا الګه ای روجی په اوله سبګی سمینجنې وته ویرا جی په وادي سره بدو وای په خیر راو دي بس امين دوی ورځې بګی پودی دی بس دوی ګوندې روجی نه مخ کې یو پروګرام سورې دې چوتی دا کنه کو دی موږ برګرو وی چوبو ګو او روجی کې به ان شاء الله بل شته پروګرامونه وی هغه کې به برکات چې ګوندې ډېر زیات وی هغه پروګرامونه خیر اسرا ان شاء الله خمر گرو اس رسو یو زلی بیا اکڑے طرف تا چکڑے چکن نے اس شند نہ جوڑ شو کڑئی تے نہ جوڑا شو کول اس شند نہ جوڑ ہا ملگرو کو سکھ رہے ہو مسرا چکن درو سے اوخر خیر دے ادھر زنور مشتا دے او دے خیر دے تو سدی برابر پروگرام کو فرمائشوں کے کسو خرے خرو سے خیر اسرا ہاں کتن کو دا گدا کڑائی چکندہ ریڈی شوا بس میدان تکڑیم دا مجھے لوڑو بوتلو پسے لگنے لیٹ سنو بس دے چکندہ پوزیا چھولے دے اور ناس تی روٹے تھا بس کتن کو تا ٹولو کتن کو تا چکندہ مجھے چینل طرف نا دعا سلام اور بعد آگا ویڈیو گورے انجوئے کے مجھے چینل تیاروشما لائک کے اور شیئر کے مل کرو سرا مجھے چینل سبسکرائب کے پینڈنگ کیا تھا چھوڑے تھا وہ سب پورے پینڈنگ کیا تھا کپتانی بہتر لو سکا ہاں تر تر کوری تو نہ تر لو سکا بے کپتانی ابراہیم چھوڑا تھا بکینو
بیا به ان شاء الله بل کلپ سره اوسو ای نیکسٹ ویڈیو دغه ماشاء الله ډیره زبردست بها ده او بیا به ان شاء الله خوړنه سره پات لاګي بس کتون کو اجازت نه خلو بیا به ان شاء الله نیکسٹ ویڈیو نه بل کلپ سره حاضرې جو تر پورې الله په مون ټولو کتون کو مخشم الله کټول پکې سلام وکې بل خبر ہو تو بگی گو رمضان پہ بورا کی ڈیرا من بس ٹولو کا تم کو خشا الگ سنگی پکا تھا